السلام علیکم ډی سټوډنټ دینه مخکې مو د وی ویډیو اپلوډ کړی دی څنګه کې مو لونګ واول ساوند ایکسپلین کړی دی دغه ویډیو کې مو صرف او صرف شارټ واول ساوند ایکسپلین کوو شارټ واول ساوند کوم دی لکه څنګه مو دلته هډینګ کې لیکلی دی چې لکه ایکوم شارټ واول ساوند کې تلپوز دی ا ا اندیشن سره ایکوم تلپوز دی شارټ واول ساوند کې ای اندیشن سره آی شارټ واول ساوند کې تلپوز دی ا ای او کوم تلپوز دی ا او یو تلپوز دی ا او اوس موږ کسو چې دینه مخکې کومه ویډیو مو دوی اپلوډ کړې دي هغې کې مو دا ویلي وو چې کله یوه ورډ کې دوه واول روشي هغه کوم رول وو هغه مخکې ایکسپلین کړی دي خو دا هغه ورډ دي چې کله یوه ورډ کې یو واول روشي هغه به ته شارټ واول ساوند سره یای لکه څنګه چې دلته مو سره اول کوم لفظ یاده هارډ هارډ دویم دې مو سره ډیډ ډیډ سالټ کټ کاپ دا ټول مو سره چې دي ون واول ورډز دي وچوره ون واول ورډز دي هغه به ته شارټ واول ساوند سره یای اندیشن سره ای وکسه میلټ بیلټ هین بیلی neck either su twig hill kid shirt fish andishon sara wukasu drop sun cow dog fox you come to the post there short or sound kya da de trunk phlegm dust sun gun یعنی دا هغه ورډ دی چې دی کې یو واول استعمال شوی دی چې کله یوه ورډ کې یو واول استعمال شي هغه به ته شارټ واول ساوند سره تلپوز کوي خو دی کې ځنه ورډ دی کې هم شته چې هغه کې یو واول وي خو هغه به ته لونګ واول ساوند سره یای هغه کوم ورډ دی هغه کې موږ سره یو دی آی کله چې آی نه ورسته جی ایچ روشي نه آی به ته ایز اه لونګ واول ساوند پرونانس کوي لکه څنګه چې ټایټ فایټ اوس دلته آی څه دی دا موږ ایز اه لونګ واول ساوند پرونانس کوو د لاندې وخت سره تای برایټ نایټ های یعنی کله چې آی نه ورسته جی ایچ روشي نو ته به څه کوې آی به ایز اه لونګ واول ساوند پرونانس کوي او جی ایچ به ته سایلنټ کوي جی ایچ بی بیت نه یای اندیشن سره موسا یو بل ورد دی این ڈی کلا آئی نورستا این ڈی روشی بیا بچه کئی آئی بو ایزا لونگ واول ساوند پرونانس کئی لگا چه خلتا کائنڈ بلائنڈ بائنڈ فائنڈ دا چو ورد سی دی چه داغا ون واول دی خو دا به ته ایز اه لونګ واول ساوند پرونانس کوي لوره څوره ورډز دي هغه به ته شارټ واول ساوند سره پرونانس کوي دې رول په مطابق د کومې درې ویډیو دغې سره درې ویډیو شولې دا کومې اپلوډ کړلې تقریبا 90 یا 95% ورډ داسې دي چې هغه همدغو 45 پرمولو سره ته هغوی تلپوس کوه شي 5% ورډ به داسې وي چې هغه هغوی باندې به تقریبا دغه پرملې اپلای نه کیږي امید کوم چې دغو درو ویډیو کې به تاسو لونګ واول ساوند او شارټ واول ساوند په باره کې کوم کنسپټ دی هغه به تاسو کلیر شوی وي انشاءالله دې نه وروسته ویډیو به موږ کانسونېنټ اپلوډ کوو که چیرې تاسو دغه ویډیو نه څه زده کړي وي نو دا چینل پلیز تاسو سبسکرایب کوئ زما که اندیشن سره لوره ویډیو هم تاسو ته په وخت ملوېږي تانک یو